ګوره زنجیرونه تا چولې دي کنه لکه دا خو خلک انسانانو ته نه چي کله چې انسان ته زنجیر واچولې چې دا غي مثال د زناور شي ستا مثال د زناور دی لکه تا ته ځان بدنخ کاری په دې باندې دای چورکای راخلی سړای ولی ما باندې سرپنه کې جپلارې منو نور باندې بت سر انسان په نظر ګوره کم از کم لک خود ځان په نظر ګوره سلامونه می واخلې ملګرو د هاغه مردان سر نه راغلی یو دلته جی پېښور کې ملګری ډېر لری علاقه د ډېره ګرمي دا ډېر سخت په مشکل سره راورسېدو کتونکو دلته کې یو کورانه ده چې ډېر زیات غریبانان دي به وسه دي لاچار دي کتونکو په دغه کورانه کې داسې یو بدبخت نوجوان دي دومره بدنصیبه ورته بلکې زه وایم چې هغه کتونکو په غټو نشو کې مبتلا دي آیس پاوډر چرس چې څه مطلب څومره غټې نشې دي دا بدبخت نوجوان په دغه نشو کې چې کوم د هغه مبتلا دي او د دغه نشو شکار دي کتونکو خو الحمدلله زه ویاړ کوم په خپلو پښتنو باندې فخر کوم په داسې ځوانانو باندې او بلکې په داسې زمرو باندې کتونکو چې یو سوچ لري یو ښه هغه مطلب سوچ وکړو او یو هڅه وکړه یو ورزو هغه مریض بم تاسو سره هغه ښایو چې مطلب په کوم حالاتو کې دی او آیا د دې نه انسان جوړول الحمدلله دا دغه شانتې مطلب د سنترو والا کار دی دا جی تاسو کتلی شي اسلام علیکم جی څنګه یم مخې جوړې برابرې کوم نشه کې ځوان هاي سو چرس د څومره وخت نه کې دا نشه دا یو کال نه کو خدا یو کال نه کې نو تا لکه سم خو سې دا ګوره دنیا په کومړ روانه دا د حالاتو تاس بنګری دا ماما تم تنو ګورې لکه ته سو ځان ته ته سب څنګه ښکاری لګا مړ نه او دا ګوره زنجیرونه تا چولې دي کنه لکه دا خو خلک انسانانو ته نه چي کله چې انسان ته زنجیر واچولې چې دا غي مثال د زناور شي ستا مثال د زناور دی لکه تا ته ځان بدنخ کاری په دې باندې ماما دا ستاسو دی دا ما زوی ستاسو دی دا ماشال او لکه دا مطلب څومره وخت نه په دې نشه کې دا دا یو نیم کال پورې دی دا څه چل چې عمر شیر نام هدا ملا ګوره هغه شپږ ځله کاملي نیب صوبدار وم نیو ویر سای دغه ته ورسای دا دغه ته ورسه عدالت او بیا د عدالت نه داخل کړه خلاص کی او لوی واړه په دې دغه باندې په نشه باندې مختلا شوی دی ټول په بد ورځ باندې چې څومره ما شومان دیم دی ونه کینسل بیماری دا ری وسړی ته لګي کاکا دا رتو د په کور کې څه حالات دي لکه سورانه کې یا داسې سره دای چورکای راخلی سړای ولی ما باندې سرپنه کې جو پلارې منو نور باندې بت سر پاو خطا باندې گزارونه کوي الکه ولی گزارونه کې په پلار باندې ته چې نشو کې تبیا پلار نه پیژنې مور نه پیژنې خور نه پیژنې کنه ته وایي شي بیا ولی نه پیژنې خو چې دی لاس را چای ته بیا څنګه نه ور چای دا کده نشې په څه وجه سٹارټ کړل که څه مجبوری و یا صدا سي مسله راغله و چې تا نشه سٹارټ سما ته چې ګاډه ماړه برا لا خل دوی چې اغن می ما غن می بزانه عالم نو چې ګاډه رته نه خلی د دې بیا دغه حل شته بیا نشي شروع کی بیا په پلار باندې گزار کی د پلار د درجه نه خبري سوش می بعد کول تر اخلي لس ورځې بعد عمر شیر سره لس ورځې عمر شیر سره تیرې کړې بیګا د شپې راغله د تړلې هم د ټوله شپه اوس دا چې پروګرام د چې دا زنجیرو نه ني دا چې پروګرام د چې لس ورځې بارو عمر شیر زایلات وزل او پس زوره لم خو کله به په یو ځای کې پټ کاغه ظالم دی ټول ما شومان تباہ او برباد کړل ملا ګور ما شومان د دې شاګیتانې نه رابر طرف ته پروت دی او دا سه چله چې کاملی سی پنځه شپږ ځله دی ونی و وغه عدالت یا ورسه و عدالت والا مهربانی دی وکي دا مسلمانان دی مهربانی وکي چې دې سړی یو کارو کې چې دې ځینې ورکی ماما دا د عمر هم ډیر کم دی کنه یار د 10 عمر ولا کم تعلیم کوي پنځل پنځل اس کال عمر دی تعلیم هم پکاو دا سه چله چې په کور کې ته د نشي او تماشې جوړ شي نو بیا دا غه نه دا لا جوړ شي لکه کاکا ان شاء الله ته مطمئنه اوسا دا به الله ټیکه ان شاء الله د امید ویلفیر فاونډیشن والا چې کوم د ټیم را رسیدلې دی فواد وی سنگ تاسو د ښکاری کتونکو فواد وی سره دوه خبرې کوم په دې سټ باندې نمبر چاليږي دا چا په کور کې دا چا وراره دا چا خورای دا چا ترزوي دا چا رشتہ دار دا چا یار دوست کلی والا چرته دا شانتی په نشو کې مبتلای امید ولفیر فاونډیشن ولا سره تاسو رابطه وساتئ ان شاء الله ان شاء الله د دین انسانان جوړول دا د امید ولفیر فاونډیشن ولا هغه کار دی فوت به السلام علیکم
وعليكم السلام جی سنگ استاو صحت خدی جی الحمدللہ خیر دغه مریض تاسو چې سنگ مطلب زنجیرونو کې ګورې د دې مثال په دې موکه باندې کتون کوتم زوی مد جانور دی زکه چې سنگ ماما ویل چې دې په مام گزارونه کوي مطلب خور او مور او نه پیجنې نه پلار پیجنې د داسې خلکو نه به آیا انسانان جوړیږي لکه مطلب دې بسم شي کنه زما په ذهن مطابق خدای ډیره مشکله ده جی بالکل څنګه چې تاسو ویل چې یو سړی په زنجیر کې وتړل شي نو دا بیا د انسان هغه نه دی کنه فطرت کې نه چې انسان تړل نو د دنه بیا بالکل دا د زناور حرکتونه دغه پکې پیدا شي چې پلار نه پیژني په پلار گزار کوي مور نه پیژني مور وهي نو دا خو بیا د انسانیت خو یو دغه خدا نه دی سید جی او ان شاء الله دا عمر هم کم دی سو خو به نم پويږي نو ان شاء الله دله به علاج کو او کاکا به ان شاء الله مطمئني دا ستاسو د کیمرې په دې ریکارډینګ کې دا به بیا ان شاء الله اوس څنګه دی بیا چې تاسو دا وګورئ چې راشي د خیر دا به ډیر بدلی ان شاء الله خپل مونځ او دس پکې تاله به خوب مزیداره ګټه وټه کوي که د سبق د تعلیم ټایم وي نو تعلیم لبزي او ان شاء الله ستاسو لپاره به دا یو ښه د معاشرې لپاره او ستاسو لپاره یو کې موږ سره یتیمانان هم شته دی جی یتیمانان او جی نو بس زه هغه خلکو ته یو پیغام او اپیل کوم چې د چا په کلي کې مطلب داسې خلک دي چې وسې نه کیږي نو موږ به کوشش دې وکړي چې د چا وس کیږي هغوی دې لږې لږې د هغه سره مطلب امداد وکړي داسې هسپتالونه له دې ورکړي هسپتالونه له دې ورکړي یو خو به د هغه بچي ته ماشوم ته رور ته دا معاشره صفا کیږي بل به د کلي نه مطلب داسې یو غریب سړی هغه ځي دا و فواد خان دا کوم کس چې تاسو ته ښکاري ان شاء الله چې څنګه فواد صاحب وویل چې دوه درې میاشتې بعد به دې دغه شانتي نه وي کتونکو یقینا فواد به یې ډېره ښایسته خبره وکړه او یقینا دا زه تاسو ته اقدمه چې مطلب څنګه چې دغه نن سبا کومې سنټرې دي دا به تاسو ته بدي دا ټولې جی پریویټ دي دې سره ګورنمنټ د طرف نه داسې خاص نه بلکې لږه مرسته مرسره نه کیږي دا ستا او زما په پیسو باندې په کار دي چې کوم هغه مالداران خلک چې هغې خپلې پیسې په خپلو خواهشاتو فضولیاتو باندې ورکوي هغه مالدارانو ته هغه غټو خلکو ته زه وایم چې تاسو خپل خواهشات لږ کنټرول کوئ او د داسې خلکو سره تاسو تعاون کوئ وله په بله چې ستاسو د جنت د تللو ذریعه به عمده جوړیږي ولې چې دا بې وسه او دا دا لاچار او دا غریبانان خلک زیاتره چې کوم دا په دغه نشو کې مبتلا دي کتونکو د دې علاجونه هم کېدی شي د دې نه سړی هم جوړې دی شي او د دې د دغه ګنده ماحولونو نه هم را ویستلې شي خو په دې باندې کتونکو خرچې کېږي کتونکو امید ساتم تاسو به پوه شوي ویډیو د الله د رضا دپاره هر ملګري شیر کوي هر چېرته کې چې خوشحاله او آباد و بریالي اوسئ پاکستان زنده آباد وسلم.